بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه اپریټر اوورلوډینګ چې کوم مونږ سره د آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کنسپټ دا سٹارټ کړی و. مونږه باینری اپریټر کتلی و په تیر کلاس کې. مونږ باینری اپریټر سٹارټ کړی و. نارملی باینری اپریټر مونږ شي ته هغه یو سپیشل سیمبل چې دا اپریشن د لپاره مونږ سره د ټو اپرنټ ضرورت دي. په دغه کیس کې به مونږ سیو چې کله مونږ سره دوا آبجیکټ د یو باینری اپریټر په مینز باندې چې شي هغه سره په خپل مانس کې اپریشنلیبل شي، په دغه باندې د اپریشن وشي، نو دغه ته موږ چې دغه چې کله کمپیټیبلی کو د اپریټر فور ایگزامپل پلس دی. اوس دا موږ سره یو نارمل ډیټا نه دوا آبجیکټس دي. دا آبجیکټ موږ سره بیا په ډیفرنٹ نیچر کې کېدای شي. فور ایگزامپل د پلس اپریټر چې زه دلته اوور رائټ کم په تیر کې موږ د څه شي لپاره وکړو؟ د ارتمیټیک اپریشن لپاره وکړو کنه. که تاسو خیال وکړو په تیر کې مونږ چې کوم پلس اپریټر وو، په پلس اپریټر باندې د دوو آبجیکټ چې کومه ډیټا وه نیومریک ډیټا په هغه باندې پلس اپریشن وکړلو. اوس دا چې کوم اوس مونږ نن ګورو دا پلس اپریټر کمپیټیبل کوو چې شي لپاره د سټرینګ ډیټا لپاره. نارملی فور ایگزامپل مو سره چې یو آبجیکټ دی آبجیکټ 1 په دغه کې مو سره یو میسج دی هلو، دا څه دی؟ دا سټرینګ دی کنه. مو سره یو بل آبجیکټ دی آبجیکټ 2 په دغه کې چې فور ایگزامپل په دغه کې میسج دی ورډ. مو سره یو دغه فور ایگزامپل دغه دواړو سم دی، مطلب یو کمباین یو آبجیکټ دی. په کمباین آبجیکټ کې زه غواړم چې مو سره د آبجیکټ 1 پلس آبجیکټ 2 راشي. نو نارملی دلته کوو کې په آبجیکټ 1 کې مو سره سټرینګ ټایپ ډیټا ده، په آبجیکټ 2 کې سټرینګ ټایپ ډیټا ده. په پلس اپریټر باندې موږ دلته څه کوو؟ موږ کوو کنکټینیشن. کنکټینیشن پیژنو؟ کنکټینیشن هم چیرته یوز کړی؟ دوا ډیټا سټرینګ ډیټا دا یو کال دغه ته مونږ کنکټینیټ یایو. کنکټینیشن مونږ سره په ایکسل کې هم کیږي. ایکسل کې مختلف فنکشن دي. نو مونږ اوس ګورو چې آیا مونږ کنکټینیشن یا فور ایگزامپل د پلس نه علاوه نور چې کوم باینری اپریټر دي، فور ایگزامپل ډبل ایکول، ناٹ ایکول، ګریټر ایکول، لیس ایکول، دا چې کوم اپریټر دي دا څه دام باینری دی کنه. څه مطلب باینری دی؟ مطلب دا دغه اپریشن د پرم مو سره اپرنټ دوا په کور دي. فور ایگزامپل اپ 1 او دلته بچي اپ 2 دا مو سره ډیټا هم کې دی شي، دا مو سره میموري کې دی شي، دا مو سره په مونږ په کیس کې آبجیکټ هم کې دی شي، دا سه مو سره دام ډیټا هم کې دی شي. نارملی دا ډیفاین د ډیټا د پوره وی یا دا ډیفاین وی د میموري لیبل د پوره چې کوم نارمل ویریبل وی او دا مونږ سره مونږ یو څه شي د پوره ډیفاین کوو. دا آبجیکټ د پوره مونږ د په آبجیکټ باندې کتای شو. زه به اوس څه وکم؟ اول به د پلس اپریټر د کنکټینیشن د پوره یوز کم د سټرینګ ټایپ ډیټا، او بیا به څه وکم؟ بیا به کوم د کمپیریزن اپریټر دی په نیکسټ کې به د کمپیریزن نه به یو اپریټر دته نارملی مونږ کمپیریزن اپریټر یایو. دلته به زه څه ولیکم؟ زه به یو کلاس جوړ کم د سټرینګ په نامه. اوس دلته که تاسو خیال وکړو ما د کلاس نامه د کیپیټل نه ولیکله څله ځکه چې په سمالي مونږ سره الریډي یو بلټین کلاس شته د سټرینګ په نامه باندې، دا مو سره یوزر ډیفاین کلاس دی. اوس په دا یوزر ډیفاین کلاس کې مو صرف د دغه سکیچ جوړ کړلو، ممبرز مې به کې ونه لیکل. ممبر به کې په بعد کې ولیکم چې کله زه دلته ډیکلریشن وکم. فور ایگزامپل مو څه وکړلو؟ مو دلته ډیکلریشن وکړلو په څه شي کې؟ په دغه کلاس کې د ننه دلته مو ولیکلو چې سټرینګ او سټرینګ کې نه مو ولیکلو آبجیکټ 1 فور ایگزامپل، دلته مو څه ولیکلو آبجیکټ 2 او دا نه بعد مو څه ولیکلو فور ایگزامپل دلته مو ولیکلو s3 دغه یا مو ولیکلو s دغه مو سره چې دغه دوړو آبجیکټ سم به مو سره دلته راځي. فور ایگزامپل دلته زه غواړم چې زه دا انیشلایز کم، فلحال دا مو سره په دغه لیول باندې ټیک دی. میموري کې به درې آبجیکټ جوړ شي د دوو ډیفالت فنکشن سره چې یو کنسټرکټر دی او بل ډسټرکټر دی. آبجیکټ 1 کې به وي، آبجیکټ 2 کې به وي، په دغه اس کې به وي. زه غواړم چې دلته مو سره په دغه کې ممبر ډیټا راشي. د ممبر ډیټا لپاره به مو ولیکم پرایویټ ایکس سپیسیفایر، دغه نه بعد به زه څه ولیکم؟ کریکټر ال ای، او دلته به زه ولیکم فور ایگزامپل سټرینګ، او دغه به زه سایز ورکم. فور ایگزامپل مو ولا څه ورکړلو؟ دا 50 سایز مو ولا ورکړلو. اوس موږ سره کلم چې مونږ وګورو چې مونږ دا کریکټر ټایپ چې کومه ایری وي دا مونږ انیشلایز کو، نو د انیشلایزیشن لپاره مونږ سره څه استعمالیږي؟ نارملی ډیفالت کنسټرکټر استعمالیږي. دلته به زه څه ولیکم؟ زه به ډیفالت کنسټرکټر دا فنکشن به ولیکم او په دغه کې نه د دغه چې کوم str ایری دا د دغه انیشل انډیکس مونږ سره څه دی؟ 0. کلم چې مونږ سره فور ایگزامپل یو ایری جوړه کو چې په کې ملټیپل ډیټا راتلای شي د کریکټر ټایپ والا،
بلینکینګ پوزیشن موږ سره اولنۍ چې وي چې کله زه کریکټر انټر کام فرست پوزیشن وي کنه فرست انډیکس وي هغه بلینکینګ د پاره موږ سره یو سپیشل کریکټر دی چې ته موږ اسکیپ سیکوینس کې بیک سلیش 0 بیک سلیش 0 دا مو چې وکړلو مطلب دا چې کله زه انټری کم نو مو سره د کرسر په کوم په پیله انډیکس باندې بلینکینګ کې ځکه مو دلته د بیک سلیش 0 نه انیشلایز کړلو دغه موږ څه یو دغه موږ یو نل کریکټر یا اسکیپ سیکوینس کې د موږ سره څه د موږ سره چې کوم بلینکینګ کیږي هغه بلینکینګ پوزیشن دی چې دا ایډنټیفای کیږي خدامو چې وکړلو مطلب دا د هر یو ایریا کې چې زه ډیټا اچم نو کوم پوزیشن نه به سٹارټ کیږي پهله ویریبل په پهله انډیکس کې اچال شي او آنورډ به بیا رواني چې څومره سایز وي خدلته به زه چې وکم زه به د دغه ډیټا د ډاینامیک انیشلایزیشن د سټرینګ ټایپ چې کوم ویریبل دی دغه لپاره به زه ګیټر فنکشن ولیکم دا ګیټر فنکشن نامه مو ولا ځکه ویر کړله چې مخکې چې کله مونږ په جاوا کې پروګرامینګ کوو هلته د ګیټر او د سیټر په نامه باندې فنکشن دی نو د ډاینامیک انیشلایزیشن د میموري لوکیشن یا د ډاینامیک الوکیشن د ویریبل کې د ډیټا اچالو لپاره موږ سره په دا نامه فنکشن دی نو ځکه دلته مو ولا ګیټر نامه ورکړه تاسو انپوټ ان مختلف قسم نامې ورکړل شو نو دلته مو نامه لګه چینج کړه ګیټر نامه مو ولا ورکړه زه به میسج ولیکم چې سی آوټ کې به بیا ولیکم چې انټر ا سټرینګ مو یو سټرینګ انټر کړلو چې ارس سټرینګ وي دلته به زه څه وکم خزه به چونکې زه سټرینګ اخلم نو ما په ګیټ ایز باندې واخیستلو ګیټ ایز باندې موږ سره مطلب سپیس هم پکې تاسو ورکلی شو په دغه باندې مو دا سټرینګ واخیستو اوس په ډسپلی کېدو لپاره به زه دلته څه وکم زه به یو شو فنکشن پکې ایډ کم شو فنکشن کې به زه څه ولیکم په دغه کې نه به ولیکم چې سی آوټ په سی آوټ کې به ولیکم فار ایگزامپل دلته به زه دا ختم کم زه به ولیکم اس ټي آر او دغه نه بعد به ولیکم ای ان ډي ال دا مو بیسیک سکوډ پکې ایډ کړلو دلته به زه راشم فار ایگزامپل چې دا کوم آبجیکټ 1 دی په آبجیکټ 1 سره به زه کوم یو ګیټر فنکشن بکال کم د څه شي لپاره د ډاینامیک انیشلایزیشن لپاره ما دا فنکشن ولیکلو چې زه په دغه سټرینګ ویریبل کې د دغه فنکشن په ترو باندې ډیټا انټر کم د سټرینګ ټایپ والا بیا ما ولیکلو آبجیکټ 2 ډاټ ګیټر فنکشن په دغه باندې به مو سره څه وشي ډاینامیک انیشلایزیشن به وشي د دغه ویریبل د دغه آبجیکټ لپاره مطلب په دوه آبجیکټ کې هم دا ویریبل د اس ټي آر کومه ایریا دا به پکې وي بیا مو چې وکړلو فار ایگزامپل مو ولیکلو چې اس از ایکوال ټو آبجیکټ 1 ډاټ آبجیکټ 2 اوس که تاسو خیال وکړو دلته به څه کیږي دلته به اپریټر چې کوم پلس دی دا به چې کیږي چې آیا دا اوورلوډ شوی دی او که نه دی اوورلوډ شوی نو موږ دا اوورلوډ کړی که نه دی اوورلوډ کړی نم دی اوورلوډ کړی که نه چې نم دی اوورلوډ کړی نو دا به مولا په دغه باندې ایرر راکړي دغه نه بعد به زه دلته څه وکړم دغه نه مخکې چې کوم کوډ دی عام ورته لیکم فار ایگزامپل مو څه ولیکلو دلته مو ولیکلو چې سټرینګ 1 چې کوم پیله سټرینګ په آبجیکټ کې مو چاله دی دلته به زه څه ولیکم آبجیکټ 1 ډاټ چې کوم شو فنکشن دی په شو فنکشن باندې با ډیټا زه شو کوم زه به بیا ولیکم چې فار ایگزامپل په د سټرینګ 2 کې چې کوم میسج دی ا میسج به زه دلته په څه شي باندې ولیکم آبجیکټ 2 ډاټ شو باندې به زه دا میسج ډسپلی کوم وای دغه نه پاس چې دا کومې موږ سره دا سم کوم دغه سم راغلی دا به زه په څه شي باندې په شو باندې به زه دا شو کوم اوس فی الحال موږ سره دلته چې دا کوم ایس دی دا به زه کیپیټل کوم ځکه چې بره مې ایس لیک کیپیټل کړی دلته به په دغه لاین باندې مولا ایرر راکړي دلته به زه راشم زه به کمپایل کم چې کمپایل خدمه سیو کړی نه دی دلته به زه څه ولیکم فار ایگزامپل دلته به ولیکم سټرینګ او دلته به ولیکم پلس اپ اوورلوډینګ د سټرینګ دپاره د پلس اپریټر اوورلوډینګ دا به ما په دغه ځای کې کمپایلیشن سټارټ شولو نو مولا به په دغه کوډ باندې ایرر راکړي ګورو چې څه کی کمپایلیشن سٹارټ ته ګورو په دغه پلس باندې چې راکړو ایرر پر راکړلو مطلب دا نه مخکې وروسته چې څه کوډ دی دا سم دی خو مسله په دغه کې ده دا به زه کمنټ کوم او به قسم چې دغه نه مخکې وروسته چې کوم کوډ دی دا سم دی که نه دی سم او دلته ما سره چې ګوره ایگزیکیوټیبل کوډ به دغه ځای کې راشي دا یې چې وکړلو ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو مطلب که دا زه رن کم نو دا به ما سره رن کېږي خو بهرحال زه غواړم چې دا اپریټر یې ما سره چې شي اوورلوډ شي دغه لپاره به دلته راشم خدلته ګوره که تاسو خیال وکړو ما اسایمنټ اپریټر لیکلی دی چې اسایمنټ اپریټر مې لیکلی دغه څه مطلب دی چې دغه اپریشن د کېدو نه بعد به دلته یو سټرینګ ټایپ ډیټا راسي ځکه چې دا ما په سټرینګ کې اساین کړی که نه چې سټرینګ ټایپ ډیټا راسي نو زه به دلته چې کوم سیګنیچر لیکم زه به څه ولیکم ریټرن ټایپ ولیکم چې سټرینګ څه ریټرن دغه ځای کې چې دا اپریشن د اپریټر کې نه کېږي دغه ځای نه به څه شی ریټرن کېږي سټرینګ ټایپ ډیټا به ریټرن کېږي اوس اپریټر کی ورډ دی زه کوم اپریټر اوورلوډ کام پلس که نه دلته به زه ولیکم چې پلس
ا پلس نه بعد دلته نورمالي چې کومه په لیفت سایډ باندې ډیټا دا به ډایرکټلی اکسیسیبلی او په رائټ سایډ باندې به مو سره پاس کیږي از ا فنکشن پیرامیټر. نو دلته مو سره چې دا کوم اوبجیکټ دا څه دی د سټرینګ کلاس اوبجیکټ دی کنه نو دغه به دلته زه د کلاس یو اوبجیکټ جوړ کم په دغه کې به دا کیچ شي دلته کیچینګ ویریبل شولو انټرنلی به زه څه وکم دلته به زه د سټرینګ کلاس یو اوبجیکټ کریټ کم د ټیم په نامه چلا ځکه چې زه به وروستو دا کوم ریټرن کوم به دلته به زه ولیکم strcpy مطلب دا چې دغه ځای کې چې مو سره کومه ډیټا فور ایگزامپل په دغه ټیم کې دننه چې کوم str ویریبل دی په دغه کې مو سره کاپی کټ شي دا str ولا ډیټا مطلب په لیفت سایډ چې کومه ډیټا دغه کې کاپی کا دلته به کاپی شي اوس دا موصله کاپی کړل ځکه چې زه دا اوس مرج کام دلته به زه ولیکم str او دلته cat دا یو فنکشن دی چې دا کنکټینیټ کوي دوا سټرینګ کوم سټرینګ په دغه ټیم کې چې کوم str دی دا کنکټینیټ کړه چې شي سره په دغه پی کې چې کوم str دی د سره کنکټینیټ کا او بیا واپس شي وکا واپس ان پوندغ ویریبل کې واچو په کوم ویریبل کې په دغه ټیم ویریبل کې چې کوم str دی مطلب د کمباین سټرینګ هم په دغه کې واچو او دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم چې ریټرن چې مو سره کوم ټیمپ اوبجیکټ دی ټیم اوبجیکټ ریټرن کا اوس یو وخت چې دا مو سره په دغه کوډ باندې څه وشولو کمپایل مکړلو په کمپایلیشن کې کیسه ایرر نشته ایرر یو ته ځکه چې ما اوورلود کړلو دا دغه نه به رن کم فور ایگزامپل ما ولیکلو چې هلو انټر مکړلو بیا من څه ولیکلو ورډ انټر مکړلو دلته څه وکړلو دا چې کوم دوا هلو دلته هم د سره میسج نه لیکل نو د سره هم ز میسج ولیکم دغه لاس چې کوم مو سره د کنکټینیټډ سټرینګ دی دغه نه بعد دلته که خلکو کوم میسج نه لیکل چې پته را تلاګي دلته به زه څه ولیکم زه به ولیکم کنکټینیټینګ سټرینګ چې کوم موږ څه کړلو سره مرج کړلو دلته به زه ملټیپل ولیکم دلته به زه څه کوم زه به راشم کم دغه نه بیا کمپایل کمپایل مکړلو کمپایلیشن نه بعد مو ولیکلو فور ایگزامپل هلو دغه نه بعد مې څه ولیکلو ورډ اوس په څه باندې په د پلس اپریټر باندې مو د دواړه سره مرج کړل کنه دلته تاسو کتای شو دا په سټرینګ 1 کې ټیکسټ دی په سټرینګ 2 کې ټیکسټ دی دا موږ ریډیفاین کړلو او دا موږ څه کړلو د سیګنیچر موږ ریډیزاین کړلو نو سیګنیچر او فنکشن دواړه موږ ډیفاین کړل د پلس ولا د چی لپاره د کنکټینیشن د لپاره د سټرینګ ټایپ ډیټا ولا نو دغه موږ چې دغه موږ اپریټر اوورلوډینګ د پلس اپریټر موږ اوورلوډینګ وکړو د چی لپاره د سټرینګ د کنکټینیشن د لپاره نورمالي سټرینګ موږ سره څه دی موږ سره دغه مخکې اگزامپل کې موږ پلس اپریټر د ارتمیټیک اپریشن د لپاره وکړو موږ نه صرف د ارتمیټیک اپریشن د لپاره کتای شو بلکې دا موږ د سټرینګ ټایپ ډیټا اپریشن د لپاره یوز کولای شو کلیر شول ورته دا